السلام علیکم ملګرو، زه یم شرمان خان. نو ډېر ښکلی نظم دی، د مور په باره کې دی او ډېر ښکلي انداز سره یې ویلی دی. راځئ د مور په باره کې نظم دی، زه یې اورم، تاسې یې اورئ. مخکې ملګرو سي هم لازمي شعر کې راځئ بیوټیفل اوسم. می خوب کې خپل مور ولیدا، سترګې می ډکې شوې پچغو شوما، بیا می پزړه د غم باران شروع شو، بیا می د مور قصې را یادې شولې، او ما بلال سامي نبیا ولیدا، اول ما شوم مخ بیا لوی سړی شوما، اول ما شوم مخ بیا لوی سړی شوما، مور تبه غسی ما شوم ښکارې دما، زما د زړه د ارمانونو قصه، صد زړو زړو وختونو قصه، مور می بس دا غرات وویل چې وها بزو یو خبره واورم، په دې دنیا باندې دوبار مکوا، بس په اچھا باندې دوبار مکوا، او دا ګورې هسي د دوکي بازار دی، نوري ویل چې خوب می وتښتېدو، سترګې می پرانستې یوازې وما، خو بس په دې نتیجه ورسېدم، او دا ګورې هسي د دوکو بازار دی، نوري ویل چې خوب می وتښتېدو، سترګې می پرانستې یوازې وما، په مخ می اوښکې بهې دې قسم دی، خو بس په دې نتیجه ورسېدم چې ښکلي ژوند ستا رسته بې وفا، ستا حقیقت خم لکه خوب غوندې دی، لکه د مور غوندې خستې بې وفا، خو دا کېدی نشي چې وي بې وفا، خو دا کېدی نشي چې وي بې وفا، خو ژوند ته بې وفا ته بې وفا، خو ژوند ته بې وفا ته بې وفا، بیا به په چغو چغو جاړې هاړې، ما بدلو یا خدای غواړې، او زما کټ سر تبا ولاړې، بیا به رخصت می د دنیا غستې وي، او د مور دعا چې را سره وي د بادشاهانو او خلقو سپروا لرم، او مور می پدی دنیا جنت دے، د مور په مینا باندې ځان قربانه